بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. سورة البقرة كي ترديز يقولي بإيمان وداقيدي دو ضروري مسألة بيان شغالي يو د الله تعالی د پیژندلو د الله تعالی د معرفت مسله. الله تعالی او پیژنې او د الله تعالی حق او پیژنې دا مسله ډیره په اوږدو باندې بیان کړه. دویمه مسله هغه بیان کړه د نبی علیه الصلاة والسلام د پیغمبرۍ، چې د نبی علیه الصلاة والسلام پیغمبري ومني او د هغه د امتي کېدو حق ادا کړي، چې د نبی علیه الصلاة والسلام امتیان یې راغد امتی کی دو حق ادا کی. دا دو مسئلے دیری پو اگدو باننی او خی صفا صفا بیان شوی. کمو خالقو چه نمانل اگر کزان تای دا وقت پو خیاران ویل او ځان ته مولیان او پیران ویل، خو چې دې دو مسلو کې کمزوري وه او دا دو مسلې نه منلې نو خلکو ته یې د هغې ګندم ښکاره کړو او د هغې که څه زړه کې شک مکو شوبه موبه وه هغې ولو ختم کړو. اوس په کار دا ده علمي تبقیله چې دا مسلې ښې صفا صفا بیان کړي، خصوصا دا تېرې مسلې د غلطو رسمونو رد او د غلطو عقیدو رد، دا صفا صفا کول په کار دي. ځکه یو غلط رسم دی، رواج دی، دارنګې د غیر الله منښتې دي، د درګاهونو منښتې دي، غلط قوانین دي، د الله مقابله کې جوړ شوي وي، د هغې بیان صفا صفا په کار دی. ولې که عالمان د دې بیان ونه کړي، اهل علم تبقى د دې بیان اونکي، د یو نقصان به دا راوځي چې کوم خلک په دې غلطیا کې اخته دي نو هغوی به وایي موږ پټي کړي وو، هغوی به ځان هغوی به چې کوم دی نو هغوی به ځان ته په حق او نه وایي، هغوی ته به ځان په باطله نه ښکاري، په ګناه کې به اخته وي، خو چې کله هغوی چې څوک پرې رد نه کوي، یو عالم ولی اصلاح نه کوي او یو عالم د هغوی غلطیا ته غلطیا نه وایي، نو هغوی به خلکو ته هم وایي چې موږ په حقه یو موږ پسې راځي. نو باطل پرست او ګناهګار خلک
اغی تا وزان پا حق اکارش دویم دا آم و خلق و خیال بداوی چگینی نو دا غلط رسمونا دا شریعت نا خلاف قانونونا دا اللہ رب العزت دا قانون مقابله کی قانون جوڑون دا غیر اللہ منخت کول دا باباگانو دا زیارتون خوردی خورل دا جوڑی ٹک کار دی که دا غلط توی دا دور با دی مولا نخلص پر دی وکنا دا دینا با دیر نقصان جوڑ شی ورسانا با دا شریعت شکل بدل شی دا اللہ و تعالی چه کمرالی گلی شوی دین دی نو آغا با پا خپل شکل پاتی نشی بلکی سوک پی با یو طرف راکاگی و سوک پی با بل طرف راکاگی دا اللہ دین دا پیغمبر تاریخی آغا با پا خپل شکل پاتی نشی دا دی وجه نا دا عالمان و زمداری دا چاغی دا اللہ و تعالی دین صفا صفا خلقو تا بیان کی پاک پاک بیان کی قطادہ رحمہ اللہ و تعالی روایت تے توبا لعالم ناطقین سو خوش قسمت رے حق گوی مولا چه حق وی نو دیر زیاد خوش قسمت رے او نبی علیہ الصلات والسلام فرمائل چې خلقو د دین خی او صفا صفا کل کل مسئله بیانې پاکا پاکا لیدعا فی الملکوت عظیما د فرشتو په دنیا کې د تلوی سره ویل شي یدعا فی الملکوت عظیما د فرشتو په دنیا کې د فرشتو په عالم کې د تعالی سره ویل شي دا غټ سره دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل من کا تمایل من اول جما بلو جام من النار دا اللہ را لگل شوی کتاب او دا اللہ رب العزت را لگل شوی دین آغای زن سر خوندی تو آنے بیانی دا قیامت پر از رو تو دور واگی واجی او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا ظاہرت البیداء فی الارض واشوت ما اصحابی فَلْيَظْهَرِ الْعَالِمُ عِلْمَهُ وَإِلَّا فَعَلَيْهِ لَعْنَةُ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ چرا اللہ رب العزت دین مقابلہ کی نوی دینوں نے جوڑے دل شروع شو دا اللہ رب العزت دا حکمون مقابلہ کی نوی نوی رسمونا غمون و خادو کی او نوی قانونونا پا عدالتون و پا کچرو کی دا احکارشو او دا اللہ رب العزت دا دین پاسدارانو او دا دین سوکیدارانو اصحابانو پا غی پس بدر دا شروع شوی نو فلی اظهار العالم و علمه بیا دی ملاق پل علم خکاره کی و ایلا فعلیه لعنت الله والملائکت والناس اجمعین کدا سی اونکرل نو پد لعنت تی لعنلا دا فرشتو دا خلقو طولو نو اهل علم لا کویا خلقو لا دا فرض دی چه غلطیات غلطی ہوئی
او گنا تا گنا ہوئی کدی گنا تا گنا نوئی. علی رضی اللہ عنہ فرمائی لا ساکتا اہل الحق عن الحق لتوہم اہل الباطل انہم على حق لا ساکتا اہل الحق عن الحق که حق پرست او دیندار عالمان اغی حق نبیانی نو لتوہم اہل الباطل انہم على الحق نو دو بیدین خلقو او دو باطل پرستو خلقو دا غی بخیال داشی چی من پرتی کروانی او من غلط نیو دا دیو جنا کسوک عمل کئی او کنکئی خود دین پا صحیح جامع کے پیشکول دا علمانو زی موادی دا چی دین صفا افکارا پیش کی کامل پی نکی نده کنسو کو خود دوم را خوبا چاہتا پتا لگی چی زمان دا کار غلط تے زمان دا کار غلط تے اپل غلطیا تا با غلطیا ہوئی یو رض بچر تلاس اوچت کی چی اللہ ما معاف کر ما غلطی کرے دا ما معاف کر خوچی یو سڑی تا اپل غلطی معلوم نی یا اپل غلطی تا ثواب ہوئی یا اپل غلطی تا دین ہوئی نابت سن تو بسی آبا سنگا توبو باسی لازمی خبر دا حق بیاناول او شکم خلق آغای دا خلق و مزاج تا گوری چه آغای خلقو که دا رسمون ری خلقو که غلط قانون دی نو کزم اصلا سما بیانوم سپا سپا ودای ما سره لګ لګ مدد کړي کلراله چې ګندنو زکات راکې کلراله سرسایه راکې کلراله زکات راکې او کلراله اسی وګي مګی راکې نو کله سپا خبره کومه ندی په خبر کیږي اعمال بیا زما غواټک نه ملایوي یا زما تنخواه تنخواه میدن نو کنزه سپا مسئله بیانو نو تنخواه میکرد کیگی تنخواه میکرد کیگی پاک خبر کن دا اللہ دیر سپا بیانو نو بیا زما روزه تا مسئله دا نو دو دنیا سره کی دنیا اسره کی او دو دین دا اللہ رب العزت مسئلہ نو بیانه دویم مسئلہ زگا نو بیانه چه دا زیارتونو او دا نظرانو دا شکرانو ردو کی نو پاگی کی دا دا جمیش پیڑی رکت آوا او د دا بکی دیر سمی لاویدر بریانی دی یو لسمی پایی دا بابا دا سر الوار دارنگی دری پیسی دی شپک پیسی دی او یاوی پا ورس که و پا قوالای که بی پیسی نوشتلی نو آغا پیسی خرابی گی وچ اگتا و آغای خرابی دا درم وای زما په کلی کې چارمن دي زله کې چې کندنو چارمن دي یا وزیر دي هغه سره زموږ ډېر ښه تعلقات تی راشدل شي کزه چې کندنو دا مسلې بیانو نو هغه وزیر سے بادشاہ سے پی خپکی گی
بیا ورات نه غږ کوي او نه وراله چې کمندونو سره کوي نه وراله سره کوي. قرآن کریم دا وایي چې الله روپای کمی دا الله د دین بدله شو کمه تنخواه او کمه شکرانه دا الله د دین بدله شو دا د اوس کارولتی دي دا د اوس کارولتی دي چې چرمنانو نازمانو ملکانانو وزیرانو بادشاہانو اغی تر ازان نزدیکاو لاللہ ده نزدیکتنا محروم شوی لا یکلمهم اللہ تا اللہ سر تعلق نو جوڑو غتانو سر تعلق جوڑو تا اللہ نملوی سوکشتے ستا پلی کرتوت ستا پلی عمل پدې باندې حق پرس ډېر دړ دېدل چې تا ورو دي کمندنو مساله پټولا او یو حق پرس عالم به بیان کړه راغله وخر کو پیغور ورکو وی پلان کې شیخ نه بیانې او پلان کې صحابیه کې نه بیانې او تی بیانې دا زور ضروری مسئله دا فضیبت کندنو آغا او دارده دا اکپرس چه کلم او تا نوم دا مولاو آغس دا دو پا کرتو تو بانده با عالم او دارده اکپرس تا مولاو او دارده اللہ تعالیوی دا قیامت پرس با او دارده گی ولهم عذاب علیم نزوری آغا خلق چه حق و تا معلوم دی او پا حق گوتی دی صرف دا دنیاوی مفادات دا پارا دا خو اللہ دین را لگل دی چه خلق و تا بیان شی او خلق پوه شی چه اللہ را بلیزد دین پا عمل کرا ہوگی چه خلق و تا بیان نشی او خلق پی پوه نشی ناغی و پسا عملو کی آصبت کندنو بزان کی و بجوان کی راولی زیمواری در علمانو چه پاکا پاکا و صفا صفا مسلو کی چه کم علمان دین صفا صفا نبیانی د دنیا راحت د دنیا فائدہ د خلکو په نظر کې عزت دای چې کمندونو اسره کړلې نو هغه په دې اتر کې زوري او سزاګانې او تو بیانې پینځو یار علاوه کوي ان الذين يكتمون ما انزل الله یقینا کسان چې پټي اغه مسلې چې الله را لګري دا تیر بلا مسلی ری راروان قرآن کی دیری مسلی ری یقیناً آغا کسان چی پتائی ما آغا قرآن مجید چرا لگل دی اللہ ما آغا اتمنا چرا لگل دی اللہ یعنی قرآن من الکتاب یعنی قرآن مجید خلقو تا قرآن نبیانے ویدہ وخلقو تا نبیانے شیخ القرآن رحم الله تعالی دا پنجپیر دیسی اوغختو مردان کی مولان و سرکینال خبری اتروشوی مولان پروشو مولان و اتووی ویمونگ دا در طول خبری منو خودی دیزمونگ یا خبر اومانی اگو اتووی سو ویده ده امیانو تا دا اللہ دا کتاب نویانه بدانو ری طول منگ منو خو امیانو تا دا اللہ کتاب نویانه
هغه بیا موږ ته خبرې کوي چې قران کې داسې دی او ته دا وایې قران کې داسې دی او ته دا وایې موږ به بیا بې عزته کیږو بامیانو ته د قران نه بیانې شه قران رحم الله تعالی ورته وفرمایل ولې دا قران امیانو نه نه راغلی دا مولانو له راغلی دی هو الذی باث فی الامیین رسولا الله رب العزت امیانو کې پیغمبر را لګلو چې امیان خبر کړی شي کله امیان مسلمانان دي او د الله بندیان دي او دا د پیغمبر علی السلام امتیان دي او قران پټې نه بیانې چې هر مولا قران صاف صاف پار جمعات کې بیانولې چې صدا الله وکونو اغه صاحب ځا بیانوله نو څه تکلیف پو بیا به یو مولا ته تکلیف وو اوس چې یو مولا بیان کی نو خلک کوئی دی ولې نه بیانې اغه ولې بیانې دا د نوې نوې مسلې راوړستي نو نوې نه خودی ته نوې قران نه ګوري او نه بیانې کسو کې وایو د تیرې زمانه قران مجید وایي په خواوی کافرانو او بوجالو او هغه چې کمونه ان الذين يقينا کسان چې کوپر کړه وو لکه ابو لهب ابو طالب او جهلو کار څومره بیان وته کې د ایمان دروړي نو په موږ خو څوک ایمان دروړي دیو چې ایمان دروړي دا ابو جهل ابو طالب ټول مسلمانان دي دا قران د کیسو کتاب دی ماشه نه نزول داسو او بدل يهودو بارکې دی او دا بل منافقان مبارک دی او دا بل چې کمندونو د مکې له مشرکانو دی او دا بل چې کمندونو د نجران دی شایانو لپاره دی او موږ مسپین بازان ګرځو صرف د جنت آیات زموږ لپاره دی چې کوم د جنت آیات څونه دی هغه زموږ دی او دا نور ټول یا يهوديان دی یا عیسایان دی زموږ په کیسه نشته ان الذين يكتمون ما انزل الله یقینا کسان چې پټي هغه چې نازل کړی دی الله سي نازل کړی دی مینال کتاب یعنی قران مجید ولې پټي اولې نه بیانې ویشترون به ثمنا قلیلا هغه راکې په دې نه بیانولو باندې وز معمولی چې موږ نه بیانو نو ته تنخواه ملاویږي که بیان کونو بیارا نیلاون سکٹ کی فیسلی چیز کٹ کی گی مراد تی ملتاو کٹ کی گی بیا زمون ترقی نکی گی بیا تمون ترم از بیس کال روح دن ملاوی گی دو گول میڈلی آفتو درات دن ملاوی گی بیا مسکیل کی برا ترقی نکی گی یشترون بی ثمن قلیلا ورکی دیدی بار دیدی پا مقابلہ کی عوض لگا دنیا معمولی ایواز معمولی آد دنیا کلو آقلیل و ناجل دنیا طولا دیرا لگا دا کدا سالیم دنیا یو طرف تشی و دا اللہ دن یو آیات کریم بل طرف تشی او دا بدلک لیشی چلا یو آیات پڑکو دا سالیم دنیا دا لدرکو نو دا طول دنیا لگا دا دا یو آیات تیر دی هو خیر مما یجمعون قرآن کریم در سنه خله مجدل پیسی و آغستی پیسیلیٹیز او ڈیگری سکیل گریڈ پوزیشن دی و آغستو دا اللہ دی کتاب پا پتولو گولڈ میڈلی اکتس کالر اولائی کما یا کلون فی بطولهم الا النار نو دا خلق چیدی نو نڈا کئی گیڑی پلی مگر دو ورنا دادی چی پا داغا روپو باندی کمی تیکی راوڑی نو دا تیکی نیدی دا ور دی او کبدی بانی دی لگیا دی خوراکونا پی کئی بانگلی پی جوڑی کور پی جوڑی دا دو ور سکار وٹی دی اولائی کماک یا کلون دا خلق چیدی نو نڈا کئی گیڑی پلی مگر دو ورنا ولا يكلمهم الله خبرې وونه کې دې سره الله پر ورځ د قیامت د دنیا کې عزت دا غنو چې د دې کمندو قران بیان نکم د الله دین بیان نکم نو زبا وزیر اعظم سپتنیز دې شمه
وزیر اعظم ته ونیز دي شم چې الله تعالی دین بیان نکما مزرو وزیرانو کې ډیر زیات لوی ښکارا شما ما تبا دو دنیا خلق کوچت نظر باندې ګوري دنیا دار او توازن نږدې کما هغه و ما سره ډیر خل لف پراله راکې بیا او کزو دا غی پا غلط و خبر رضو کم دو دنیا دارو چه دام غلط دا دام غلط دا نو بیا با ما للیف نراکی یو نو اللہ رب العزت تیر کرو نو لا یکلمهم اللہ یوم القیامہ خبری بونو کی اللہ دی سر پرز دا قیامت نو مخلوق رضا کو خالق خپا کو نو اللہ حدیث کی راضی معاویه رضی اللہ تعالی عنہ روایت تے سوک چه مخلوق رضا کئی او اللہ ناراض کئی نو اللہ تیم ناراض شو مخلوق ام رضا نکو او سوک چه اللہ رضا مخ تکڑا چه که مخلوق ناراض کی گی زرزل دی ناراض شی و چه زمان اللہ رضا شی ام باتی اللہ رضا شی ام باتی اللہ مخلوق رضا کی زکر زلون دا اللہ پلاس کی گی نو دے لگیاو او د ځان خلکو ته نږدې کو د الله رب العزت دربار کې راو غورځید بې عزته شو الله وو سره د رحمت خبرې ونکي ولا یکلمهم الله یوم القیامه خبرې به ونکي الله دې سره پرز د قیامت ولا یزکیهم او نه با صفاتو کې د دی یا ولا یزکیهم دل والا د دل ته دنیا کې د ګریډونو په تمه او د دوه تسکیه کې دلې کاراکټر سرټیفیکټ پراته وای ډیر باجه به مولانه په چا پرات نه کی یو بل ګریډ والا ورکوي اسکیل وی والا ورکو د دوه چې کمنو تسکیه کې دلې یو مولا یو وزیر به تسکیه او کړه بل به تسکیه او کړه د دل دنیا کې تسکیه کې دې خو الله به تسکیه و نکی ولا یزکیهم الله بولا گریڈ ور نکی الله بلد پاک نکی دی لرا دو گنانا یعنی همیشه و پدی دوزخ کی پروتی دی اللہ رب العزت دین خرس کو از اللہ رب العزت دینی چه کندنو پری خود دنیا آغستا ولهم عذاب علیم او دی لرا عذاب دردون که چسن د حق پرست په دنیا کې دردولیو پر یې نه بیانولو او په دې باندې چې د توحید مساله بوان او د الله رب العزت د دین او د اسلام او د قانون مساله بوان او د دې تاجت نشته دی نو په دې باندې با حق پرست دیندار عالمان اوتړ دیدل چې ګوره دومره اهمه مساله ده او دومره ضروری مساله ده او د دو بخلی کار کیگی غلط مولا دی او دی وی دی تا ضرورت نیشتنه نو دو دو پا دی خبر با دی دین او د توحید علیمان در دیدل نو ولهم عذاب علیم دیل اللہ رب العزت وی دردانک عذاب دی ولهم عذاب علیم او دیل اوی عذاب دردون که اولائی کالذین اشتروا ضلالتا بالهدا دا بل سزا ذکر کی دا خواه غدی چی غوره کرا گمراهی پا بدل ده هدایت کی دا قرآن کریم بیان اول او دا قرآن کریم مغز توحید مسئله بیان اول دا پیغمبر علیه صلی اللہ علیه صلی اللہ سنت و مسئله بیان اول دا هدایتو او دا دی پتول گمراهی وار نو دو گمراهی را واغستا او هدایت پری خودو هدایت پری خودو بدعات شرکیات د انگریز غول غلط قانون اغیر آواغ استو او دا اللہ و تعالی دین نبی علیہ السلام تو سلام طریقی دا اسلام خیستا نظام اغیر چه کمدنو پری خودو اغیر پری خودو گمرائی آواغ استا او هدایت پری خودو چه قرآن راغسته و اسلام راغسته و اللہ رب العزت با معاف کرده و انسان ده کسو بول چوک تشیو
او گناہ تشو نو الله تعالی و معاف کړو الله رب العزت به معاف کړو اوس دیو لګیدو نو عذاب را واغستو او د بخښنې غزریه پرې خوده دا حق بیان د بخښنې ذریعہ و دا حق بیان چې ونو دا د بخښنې ذریعہ و نو د بخښنې ذریعہ پرې خوده او دا حق پټول د دوزخ او د عذاب ذریعہ و نو دوزخ او عذاب را واغستو اولائک الذین اشتروا الضلالت بالهدى دا خوا غوی چې غوړې کړو راوای غس خوخه کړو خوخه کړو گمراهی او بی دینی بل هدا په باندې هدایت د قران کې ولا عذاب بالمغفره او عذاب غوړ کو په باندې د بخنه کې عذاب راوغست او بخنه پرې خوندلا فما اصبرهم على النار نو سناشنا صبر دل دی پور بانی با قیامت کی قیامت کی او پور کی پراتی او امیشہ او بکی پراتی اللہ ایتی مکتور ساتی فماس براہو مالنان نو سناشنا صبر بید دی پور بانی فماس براہو مالنان نو سشی صبر کل دی لرا پا عمل لور بانی کم یو سیز دے چکلاکی کل دی لرا پا عمل لور دا دا بیدینه و دا گناہ کارو نکی دا اللہ و تعالی دین قرآن کریم چی دے اغا پریگی دی او گناہون او بیدینی اغا را واخلی و دا گناہ را غستل دا دوزخ تطلل دی او توبہ تیم نو باسی توبه تیم نو باسی حق نه بیانول دا په دوزخ باندې کلکی دل دی زګر دنیا شکل هغه د ګناه دی او د آخرت شکل د اور دی لکه یو سړی موز نه کوي او توبه تیم نو باسی نو دی په دوزخ داسې کلک دی چې وې زبې خامہ خازم دی دوزخ ته وځه خامہ خازم دارنگی سود کئی غلا کئی بے حیائی کئی او داوی توبہ تینو باسی ندادے با دوزخ لگتے نو دار دوزخ اعمال لی دا دوزخ پا عملو نو کلگتے توبہ تینو باسی فما اسوران نو کم یوسیس کلگ کلندی لرا پا عمل دا دوزخ وجد عذاب ذکر کی دا دمرا سزاگانے والا اللہ علی ورکلی اللہ قرآن صلح را لے گلے ہو او دا دیتی نسو جوڑ کرو گو اللہ تعالی قرآن را لے گلے ہو دست دا پارا دست دا پارا چه خلق چی دے خبردار شی دا حقیقت نا او دا اللہ رب العزت حق او پی جنی حق کارشی او دی بند کو خوندی اے کو اللہ بیانون اللہ و عمل لرا لے گلے ہو او دی خوندی کو نئے بیانی ذالک بے ان اللہ دار دی وجنا چی یقیناً اللہ نزل الكتاب بالحق نازل کرے دے پا دم دم باندے قرآن کریم الکتاب ذالک الکتاب لا ریب فیه د ژوند د تیرولو مکمل قانون الله را لګل وی بلا یو مطلب د حقیقت نه ډکو اوس وخت کې دا معنا ډیر ضروری ده حق دې ته وی چې څنګه ویل دي نو دا شان شي دي او چې څنګه وای چې داسې بکیږي نو حق شان بکیږي دي تا کوي اوس خلق داوي اوسنۍ فتنه ده چې وای قران یو فرضي کتاب دی لکه فرضي کیسه سره جوړ کی دي سبحان او شیربانو او حقیقت نوي اسی یو فرضي کیسه جوړ کی
دا شانتی وی دی قرآن مجید کیم دا فرضی خبری دی چه دا سی و یو سڑه و موسای نومی و بل پیروان و دا سی جوڑ کنی دی دا اونا او جنت پای و دوزاق پای و دا سی خلق و لالت چورکی چلی روانی نگی بس مکردی دا دی مثال وی لافی مغنتی دی دا باقیده و سویلشی وی دو قرآن مجید در خبر سو حقیقت نشتا قرآن کریم پا نمونو که نمون الحق مطلب داری چه سنگ ویلی دی چه آدم پیدا شو آدم را کس شو امدک کشانتی شبی دی موسی و حارون و فرعون و قارون و دا بلکل دک کشانتی شبی دی ها فرعون چه کمدنو غرق شو موسی علیہ السلام و قوم بد شو دک کشانتی شبی دی باغ والو باغ سوزیدو لوخړه شو ختم شو هم دک کشانتی شبی دی او چه څنګه ویلی دی چه دا غرونه به دړی وړی شي دا به دړی وړی شي چه څنګه ویلی دی اسمان به ټوکړی ټوکړی شي اسمان به ټوکړی ټوکړی شي چه څنګه ویلی دی نور سپوږمۍ به راتاو شي دا به دک کشانتی راتاو کړی شي سپوږمۍ به بی نوره بې رڼا شي دک کشان به کېږي ستوري به راودوړېږي انتصارت دک کشان به ستوري راودوړېږي دریابونه به جلوس شي هم دک کشان به جلوس کېږي قرآن چې څنګ ویلی دی چې دغه شان به کېږي هم دک کشان به کېږي قرآن د حقیقت نه ډک دی د حقیقت نه لبریز دی دا فرضي کیسې نه دي فرضي نه اولې نه دي نو بل حق مطلب د حقیقت نه ډک دا فرضي او افسانی نه دي دوی مطلب د بل حق امام شافعی رحمه الله تعالی ترجمه کړي لاظهار الحق قرآن الله دې لر علی ګل دې چې خلقو ته حقیقت ښکاره کړي حق ښکاره کړي د توحید مسله ښکاره کړي لا اله الا الله ښکاره شي محمد رسول الله ښکاره شي دارنګه د قیامت مسله ښکاره شي د فرشتو حقیقت ښکاره شي دا د حقیقت او د حق د مسالې د ښکاره کولو کتاب دی ذالک بأن الله دا دومره سزاګانې ځکه چې یقینا الله چې دی را لېږلی دی د ژوند قانون بالحق بالکل په رښتیا وإن الذين يقينا هكسان اختلفوا في الكتاب چاغي جګړې کې اختلاف کې په دې قانون کې او په دې کتاب کې اختلاف کې د غوري غوري چې کوم نه فائدې دي هغه ښکار کوي او چې کوم کې ورته تکلیف نه هغه نه ښکار کوي یا اختلافو فی الكتاب دا الله د کتاب مقابله لا دا کوسلی دروغ کسی منګړت روایت د الله رب العزت د کتاب مخلا خود ساخته قانونونه تعزیرات اندو پاکستان سو الله برتانوی کوټ اف سی آر او ای جی آر دا د الله رب العزت د قانون مقابله لروي دا الله د قانون مقابله لداروي اختلفو فی الكتاب دا الله کتاب کی داری خوزما پا ملکی قانون کی داری دا اختلفو فی الكتاب دے اللہ یو سوئی او دے بل سوئی نو چه دا کئی نو دے پا یو طرف شو اللہ پا بل طرف شو لفی شقاق انبائی زمکا کی درار راشی وش لیگی زمکا نو یو یو طرف تشی یو چاو او بل کمر بل طرف تشی شیخا فمنس کی درار لاغی اللہ یو طرف تشو او مخلوق بل طرف تشو دل مخلوق طرف راواغست او دا اللہ طرف پری خود او فمنس کی لوی درار دی
او ریچ آوت دی با منس کی فَإِنَّ الَّذِينَ اَخْتَلَفُوا بِالْكِتَابِ او یقیناً آن کسان اختلفو فی الكتاب چه اغی اختلاف کرده پا قرآن کی نخام خالی پا مخالفت لره کی لره سا مطلب ده کم جایده لره پروتتی یو ده لره مطلب داره چه مستمرن الی الموت دی پا مخالفت کلک کی دی یعنی تر مرگ دی توبه نو باسی دی دا اللہ رب العزت دی کتاب دشمنی شروع کرده نو سزای داشوه دا اللہ رب العزت دی کتاب دشمنی شروع کرده نو سزای داشوه چه ده تبا اللہ توبه نصیب نکی مستمرن الالموت دا لوی سزا دا چه اللہ رب العزت یو سڑه ده دینا محروم کی یو بندر دینا محروم کی چه دیر اللہ سوچد کی او اللہ تدیوی چه اللہ ما معاف کرن دا لوی بدبختی ده بنده په دنیا کی مستمرن الالموت کلک مخالفت یعنی دا زدی و عنادی ده دویم بعیدن عن الحق لره ده نو دا حق نلره ده کلا کلا یو سره لگ آخواشی خوش را دی خواکه نو را دی خواشی چه را دی خواکه نو را دی خواشی ده دوم را تیروتل ده و لره تل ده چه اوش ده پا دی طرف نرازی زکر دا اللہ و تعالی دی کتاب سره پاک دشمنی را رسته ده وَإِنَّ الَّذِينَ اختلفوا فِي الْكِتَابِ او یقیناً کسان اختلفوا فِي الْكِتَابِ چه اغی اختلاف کرده په کتاب کې لفی شقاق بعید خامخالی پا مخالفت لره که ده حقنا یا خامخالی پا مخالفت کلک که اِنَّ الَّذِينَ دیزه پوری دوی سید صورت بقره سر طور سیده یو لا اله الا الله او دو محمد رسول الله اخر کې زورونه ورکړه غچا تا چې دا دواړه مسلې نه بیانې او خلک دا بیان د الله نه او قانون د الله نه خبرې یقینا کسان یکتمون ما انزل الله چې پټي هغه چې نازل کړی دی الله یعنی قران مجید ويشترون به ثمنا قليلا ورکید دی بدله کې ایواز معمولی دا خلق نډه کوي ګډ خپل وګرد ورنا ولا يكلمهم الله خبرې بوله کې الله دې سره پر د قیامت انا پاک کې دی له ګنا نه او دې له عذاب دردونکې دا خوا غدي چې خوخه کې هدایت په بدله چه خوخه گرگم رایی پا بلده ده هدایت کی آوازا پا بلده ده بخنه کی نسناش ناسبر بیده ده پور فماس برام نسشک لکل ده لرا پا عمل ده دوزخ در دی وجنا چه یقیناً اللہ نازل کرده ده جون ده تیرو لو قانون بلکل پرشتیا یا او یقیناً ها کسان چه غی اختلاف کی پا کتاب کی لفی شقاق امباید خامخالی پا مخالفت لرکی دا حقنا و خدا یا رب لکا الحمد کمان تارلو و صلی و صلی مالا سیدنا محمد کمان تارلو و فعل بنا مان تارلو فینکا اهل الطبا و اهل المغفرة یا اول الولین و یا آخر الاخرین و یا ذو القوة المتین و یا راحم المتین یا رحم الراحم